د نن یو څو ورځې بعد به په دنیا کې 2 بلین مسلمانان غټ اختر روز مناوي او کوم مسلمانان رونه چې مکې ته تللي دي هغوی به هلته په یو خاص طریقې سره حج کوي او د حج متعلق چې څومره محکمات دي هغه به پوره کوي. لیکن ملګرو تاسو ته به شته چې غټ اختر او په دې کې موجود احکامات د دې ابتدا د یو کس نه شوی و، ابراهیم علیه السلام. د ابراهیم علیه السلام تاریخ د نن 15,000 کاله پخوانی دی. دا اوچت پیغمبر تیر شوی دی او په ټوله دنیا باندې خپل وسه پرېښودی دی. نشته خبره دا ده چې دوی چې کوم وسه پرېښودی دی په دنیا باندې هغه اوس هم جاري دی په دې دنیا کې. په ټولو انسانانو باندې اوس هم د هغې پوره اثرات موجود دي. یعنې مطلب دا دی چې ابراهیم علیه السلام د تاریخ په اوراقو کې یو ناقابل فراموش انسان تیر شوی دی چې مورخین یې چېرته هم نشي نظرانداز کولی. او د ده باره کې بله نشته خبره دا ده چې ابراهیم علیه السلام واحد انسان دی په دنیا کې چې اکثر انسانان د ده سره محبت کوي. او نن سبا په دنیا کې د انسانانو ډېر غټ تعداد داسې موجود دی چې هغوی د ده مذهب مني او په هغې کې هر یو انسان دا دعوه کوي چې موږ د ابراهیم علیه السلام په طریقه باندې روان یو. زما د خبرې مطلب دا دی چې نن سبا په دنیا کې که مسلمانان دي که یهودیان دي او که نصارا دي د درېونه غټ ګروپونه داسې خلک دي چې په دې کې هر یو دا دعوه کوي چې موږ په ابراهیم علیه السلام پسې ور روان یو. نو دا یو ناشنا مقبولیت دی چې ده ته په دې ټوله دنیا کې میلاو شوی دی او د ده نه علاوه ده بل چا په قسمت باندې نه دی رسېدلی. ابراهیم علیه السلام د نن 15,000 کاله مخکې په عراق کې پیدا شوی و. ابراهیم علیه السلام چې په کومه زمانه کې په عراق کې پیدا شوی و نو په دغه زمانه کې عراق یو سوپر پاور طاقت و په دنیا کې. د عراق په دغه دور کې معاشي، سیاسي او علمي لحاظ سره ډېر غټه مرتبه لرله، ډېر غټ اهمیت یې لرو. او په دغه زمانه کې چې د کوم بادشاه و نمرود هغه هم یو طاقتور سړی و په دنیا کې. بلکې بعضې مورخین خو دا هم ویلي دي چې ده په ټوله دنیا باندې حکمراني کړې ده. ابراهیم علیه السلام په دغه عراق کې پیدا شو او بیا په عراق کې یوه خاصه کورنۍ چې هغه د بادشاه دربار ته ډېره نږدې وه، آزر، دغه په کور کې پیدا شو. لیکن په دې خلکو کې مسله دا وه چې دوی به د بتانو بندګي کوله. ځای په ځای باندې دوی خپلې بتخانې جوړې کړې وې، په هغې کې به دوی خپل عبادت کوو. دوی به د ډېرو بتانو بندګي کوله. بیا په دې بتانو کې یو بت داسې و چې هغه د دې ټولو مشر شمارلی کېدو او د هغه نوم و مردوق. نو د بت پرستۍ او د شرک په دې ماحول کې ابراهیم علیه السلام رالوی شو او دا یو کلک موحد انسان و. ابراهیم علیه السلام په دې علاقه کې د توحید دعوت شروع کړو خلکو ته او دا کوشش یې وکړو چې د خلکو په زړونو کې د دې بتانو سره نفرت پیدا کړي. لیکن د عراق د خلک داسې وو چې دوی په خپله عقیده باندې کلک ولاړ وو او د ابراهیم علیه السلام خبره یې نه منله، تر دې چې د ابراهیم علیه السلام خپل پلار آزر هم د هغه نه ډېر خلاف و او د ابراهیم علیه السلام عقیده یې نه منله. نو دې وجې نه کله چې ابراهیم علیه السلام د دې خلکو د انکار نه تنګ راغی نو هغه فیصله وکړله چې دا خلک په یو ناشنا مثال سره پوهه کړي. نو یو ورځ دا خلک خپل میلو ته لاړل، د یو خاص اختر و. نو په دغه ورځ باندې ابراهیم علیه السلام د خپل کور نه بهر ته راووتو او د دې خلکو چې کومې عبادتخانې وي په هغې کې یو ته ورغی. ابراهیم علیه السلام د ځان سره تبر په لاس کې اغوستی و او دې بوتانو باندې شروع وکړله. دا ټول بوتان یې مات کړل. لیکن په دې کې چې کوم مشر بوت و مردوق هغه پکې روغ پرېښودو او ابراهیم علیه السلام واپس خپل کور ته راغی. نو کله چې خلک د خپل میلو نه واپس شو او د عبادتخانې ته راغلل نو هغوی ډېر حیرانه شو چې زموږ د بوتانو سره دا کار چا کړی دی، دا چا مات کړي دي. نو په دغه ټایم کې د دې ټولو خلکو یقین راغی چې دا کار به ابراهیم علیه السلام کړی، ځکه چې هغه د دې بوتانو په خلاف ډېر دعوتونه کوي خلکو ته. نو دې وجې نه سرکاري سطحباني هم په دې کار باندې غټ نوټس واخیستلی شو. ابراهیم علیه السلام پسې خلک لاړل او دوی د کور نه بهر ته راویستو او دنه تپوس وکړی شو چې آیا دا کار تا کړی دی؟ ابراهیم علیه السلام ورته ووایي چې په دې کې دا کوم مشر بوت روغ پاتې دی زما خو شک دا راځي چې کیدای شي ده به دا نور بوتان مات کړي. تاسو د دې مشر بوت نه تپوس وکئ چې تا دا کار ولې کړی دی. نو په دغه ټایم کې دا خلک خجالته شو چې موږ څنګه د هغه بوتانو بندګي کوو چې هغوی په خپل مدد باندې قادر نه دي. الغرض په دې ځای کې ابراهیم علیه السلام د خلکو ته ډېر بهترین مثال پیش کړو. لیکن دا خلک داسې وو چې په خپل عقیده کې ډېر ژور ورغلي وو او بیا هم د توحید قبلولو ته تیارېدل نه. دې وجې نه دوی دا فیصله وکړله چې موږ به ابراهیم علیه السلام له داسې سزا ورکوو چې هغه به د ټولې دنیا دپاره د عبرت یو نشان ګرځي. د دې عراق دا بادشاه د بعضو مورخینو په نسبت باندې نمرود دی او بعضې خلک وایي چې نه دا بل یو بادشاه و، خو الغرض یو بادشاه و چې هغه د ډېر اور په بلولو باندې امر وکړو. دوی غټه کنده وکنله او په هغې کې لرګي راجمع کړل. د ډېرو ورځو پورې لرګي راجمع شو او بیا هغه ورځ راله په کوم کې چې د ابراهیم علیه السلام دې اور ته غورځو. ویل کېږي چې دا اور ډېر تیز و په خپل لمبو کې، دې ته نږدې څوک نه شو ورتللی، د انسان مخ به یې سیز و. دې وجې نه دوی یو ټال جوړ کړو هغې باندې ابراهیم علیه السلام کېنو او بیا د هغې په ذریعې سره ابراهیم علیه السلام اور ته ګزار کړو. لیکن په دغه ټایم کې د ابراهیم علیه السلام معجزه ښکاره شوه. د الله سبحانه وتعالی په امر سره اور یخ شو، خپل هغه سوزش یې پرېښودو او په دې ځای کې ابراهیم علیه السلام د اور د ختمېدو پورې را ټولې ورځې په دې کنده کې تېرې کړې. لیکن کله چې دا اور مړ شو ابراهیم علیه السلام صحیح سلامت د دې اور نه بهر ته راووتو. نو د دې کلي د خلکو چې ابراهیم علیه السلام په دې حالت کې ولیدو نو هغوی ډېر زیات حیرانه شو. په دې ځای کې د هغوی په زړونو کې هم د ابراهیم علیه السلام څه عظمت پرېوتو او یقین په دې خبر راغی چې ابراهیم علیه السلام یو معمولي انسان نه دی،
خو بیا هم د خلک د خپل کار نه قلار نه شو. د ابراهیم علیه السلام ته امر وکړو چې خپل وطن پرېږده. لیکن اشنا خبره دا وه چې په دغه ټایم کې په عراق کې دا کوم خلک موجود وو، په دوی کې صرف یو انسان داسې و چې هغه د ابراهیم علیه السلام تابعدار و، دغه خبرې منله په توحید کې. هغه د ابراهیم علیه السلام وراره و کوم ته چې لوط علیه السلام ویلی کېږي. د ابراهیم علیه السلام خپله بیبي ساره او خپل وراره لوط علیه السلام د ځان سره وکړو او د عراق نه ور روان شو. دوی راغلل فلسطین ته او په دې ځای کې آباد شو. نو د ابراهیم علیه السلام دا هجرت ډېر ناشنا ثابت شو د انساني تاریخ دپاره. ابراهیم علیه السلام چې کله فلسطین ته راغی په دغه ورځو کې د دمشق ښار بنیاد کېښودلی شو په شام کې، کوم چې نن سبا د سیریې دپاره دارالحکومت دی. الغرض ابراهیم علیه السلام دلته هجرت وکړو او په فلسطین کې خپله زندګي تېروله تر دې چې د هغه عمر 86 کالو ته ورسېدو یا 90 کالو ته. په دغه ټایم کې د ابراهیم علیه السلام بچي نه و، نو هغه د الله نه دعا وغوښتله چې الله ماله بچي راکړي چې هغه زما دپاره د توحید وارثان وګرځي. په تورات کې دا واقعه رانقل ده چې ابراهیم علیه السلام کله د الله نه سوال وکړو د بچي، نو په دغه ټایم کې الله ابراهیم علیه السلام ته وویل چې ته پر اسمان طرف ته وګوره. ابراهیم علیه السلام بره په اسمان کې ډېر ستوري ولیدل. الله سبحانه وتعالی ورته وویل چې د دې ستورو په مقدار باندې به ستا بچي په دنیا کې خورېږي، هغو کې به انبیا او بادشاهان هم راځي چې په ټوله دنیا به حکومت کوي. والله اعلم چې دا روایت به څنګه وي، خو دا اسرائیلي روایت هم کېدلی شي او نن سبا هم په تورات کې دا روایت موجود دی. نو خلاصه دا ده چې د ابراهیم علیه السلام دعا الله سبحانه وتعالی قبوله کړه او په دغه ټایم کې اسماعیل علیه السلام پیدا شو. اسماعیل علیه السلام پیدا شو. په دغه وخت کې د ابراهیم علیه السلام دوه بیبیانې وي. نو په دغه ټایم کې ابراهیم علیه السلام باندې بل امتحان راغی. د الله سبحانه وتعالی له طرفه ابراهیم علیه السلام ته حکم وشو چې ته د خپل یوه بیبي هاجره او د هغې زوی اسماعیل علیه السلام د دواړو بوځه یوې شړې علاقې ته. ابراهیم علیه السلام د الله سبحانه وتعالی د حکم ته راضي شو، خپل بچي له ځان سره کړل او فلسطین نه را روان شو. ابراهیم علیه السلام کوم طرف ته راغلی و؟ په دې باندې د یهودیانو هم اتفاق دی چې دین مراد دغه ځمکې دي، یعنې مکه ده کوم ته چې ابراهیم علیه السلام راغلی و. بیا ابراهیم علیه السلام دا سفر څنګه کړی و؟ د مکې پورې پیاده راغلی و او که نه په اوښانو باندې. دې باره کې هم داسې قوي روایت نشته، خو که ابراهیم علیه السلام چېرته پیاده راغلی د خپل بچو سره ده به 1 میاشتې پورې سفر کړی په دې لاره کې، او که چېرته په اوښانو باندې دوی دا سفر کړی دا بیا 14 یا 11 ورځې جوړېږي. نو بالاخره ابراهیم علیه السلام د خپلو بچو سره د مکې د شړې علاقې ته راغی او په دغه ځای کې خپل بچي پرېښودل. خپل هغه محبوب بچی چې په ډېر عمروالي کې ورته الله سبحانه وتعالی وربخلی و. ابراهیم علیه السلام ته ډېر محبوب و، هغې د خپلې بیبي سره په یو شړې علاقې کې پرېښودو. ابراهیم علیه السلام له دوی نه شا کړه او واپس را روانه شو. ویل کېږي چې هاجره ابراهیم علیه السلام ته وویل چې ته موږ څنګه یوازې په دې علاقه کې پرېږدې. ابراهیم علیه السلام غلی اوسئ نه وي چې هغې دې بار بار تپوس وکړو. نو په اخر کې ورته دا وویل چې آیا الله سبحانه وتعالی ته امر کړی دی چې داسې وکړه؟ ابراهیم علیه السلام خپل سر وخوځو چې نو دا ډېره دینداره زنانه وه. وایي دې په دغه وخت کې دا خبره وکړه چې الله سبحانه وتعالی به موږ نه ضایع کوي. ابراهیم علیه السلام خپل دا بچي په دغه ځای کې پرېښودل او د دې ځای نه فلسطین ته ور روان شو. وایي کله چې ابراهیم علیه السلام د دوی نه پناه شو نو هغه راوګرځېدو مکې طرف ته او د الله سبحانه وتعالی نه د زړه نه څه دعاګانې وغوښتلې. د دعاګانې د الله سبحانه وتعالی ډېرې زیاتې خوښې شولې. دې د وجې نه هغه په قرآن کې هم رانقل شوي دي. ابراهیم علیه السلام دې ښار ته دعا وکړه چې الله دا ښار آباد کړي په انسانانو باندې، دوی ته رزق فراخه ورکړي په دې ښار کې، د خلکو په زړونو کې دې ښار سره مینه پیدا کړي. نو الله سبحانه وتعالی د ابراهیم علیه السلام د دعا داسې قبوله کړه چې د هغې اثرات اوس هم موجود دي په دې مکه کې. د دنیا چې هر قسم نعمت دی نو هغه نن سبا هم په دې مکه کې موجود دی. نو الغرض ابراهیم علیه السلام له دې ځای نه واپس فلسطین ته راغی او هلته خپل ژوند تېرو. په دې باندې ډېره زمانه تېره شوه تر دې چې اسماعیل علیه السلام رالوی شو او هغه د ګرځېدو قابل شو. نو په دغه ټایم کې ابراهیم علیه السلام خوب ولیدو چې زه خپل بچی ذبح کوم. ابراهیم علیه السلام ته پته ولګېده چې دا خوب د الله سبحانه وتعالی له طرف ماته یو امر دی. دې وجې نه ابراهیم علیه السلام د فلسطین نه واپس راغی مکې ته او د خپل بچي سره میلاو شو. ابراهیم علیه السلام د خپل بچي اسماعیل علیه السلام له ځان سره وکړو او د دې ځای نه ور روان شو. په لاره کې شیطان دوی ته مخامخ شو او دا کوشش یې وکړو چې ابراهیم علیه السلام د دې کار نه منع کړي. دا یو غټ امتحان و او شیطان دا غوښتله چې په دې کې ابراهیم علیه السلام ناکامه کړي په څه طریقې سره. ویل کېږي چې ابراهیم علیه السلام په کاڼو باندې شیطان وویشتو په دغه ځای کې او بالاخره خپل ځای ته راورسېدو. دغه ځای کې ابراهیم علیه السلام خپل بچی اسماعیل علیه السلام ذبحې ته تیار کړو او اراده یې وکړله چې په هغه باندې چاړه راکاږي. لیکن دغه ټایم کې په ابراهیم علیه السلام باندې آواز وشو چې ابراهیمه ته خپله وعده پوره کړله، ته خپل خوب رښتیا کړو، یعنې ته په خپل امتحان کې کامیاب شوې. د بچي په بدل کې الله سبحانه وتعالی ابراهیم علیه السلام له یو ګډ ورکړو او بیا هغه د اسماعیل علیه السلام په ځای باندې ذبح کړی شو. نو په ابراهیم علیه السلام باندې د امتحان او په دې کې د هغه پاس کېدل د الله سبحانه وتعالی ته ډېر محبوب شو. دې وجې نه الله سبحانه وتعالی پر دې ښې امت باندې دا قرباني لازمه کړله چې تاسو به په غټ اختر کې قرباني کوئ، د ابراهیم علیه السلام هغه سنت به راژوندي کوئ. بیا دې واقعې نه بعد ابراهیم علیه السلام په دې ځای کې د عبادت لپاره یو کور جوړ کړو، کعبه، او د دې ځای نه دوباره فلسطین ته راغی. بیا ابراهیم علیه السلام په دغه فلسطین کې خپل ژوند تېروو تر دې چې هغه وفات شو. و اسماعیل علیه السلام په هر کال باندې حج کوو
د بیت الله طواف به یې کوو، دغلته به د الله بندګي کوله او په دغه ځای کې د توحید یو ماحول جوړ. لیکن کله چې بیا وروسته اسماعیل علیه السلام وفات شو او په دې خلکو باندې ډېره زمانه تېره شوله، نو دوی کې ورو ورو شرک دوباره پیدا شو. او د هغې واقع دا وه چې د مکې د خلک به شام ته تلل، هلته به تجارت کوو. او دغه وخت په شام کې اوسېدونکي خلک داسې وو چې هغوی هم په شرک کې اخته وو، د بوتانو بندګي به یې کوله. نو دې وجې نه دغه د مکې د خلک د دوی نه متاثره شو، بوتان یې کعبې ته راوړل، تر دې چې 360 بوتان یې په دې کې راجمع کړل او په دې کې به یې د هغې بندګي کوله. دوباره هغه شرک پیدا شو په دوی کې. نو کله چې په دوی کې دا شرک خپل عروج ته ورسېدو، نو په دغه ټایم کې الله سبحانه وتعالی په دې خلکو کې د دوی د جنس نه پیغمبر راولېږو، آخري پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې ځای کې د توحید دعوت شروع کړو او د دې ځای نه د اسلام د خورېدلو آغاز وشو. په دې کې نوي احکامات مسلمانانو باندې فرض شو. نو دغه شان د دوی لپاره دوه اخترې مقرر شوې، کوم چې عید الفطر او عید الاضحی ویلی کېږي. او بیا خاص کر په غټ اختر کې د قربانۍ کولو امر وشو دوی ته. نو ملګرو نن سبا چې 2 بلین مسلمانان غټ اختر مناوهي او بیا په هغې کې قرباني کوي، نو د هغې ابتدا د ابراهیم علیه السلام د دغه واقعې د وجې نه شوې وه. نو دا د ابراهیم علیه السلام یو داسې سنت دی چې دا اوس هم جاري دی په دې امت کې او تر قیامته پورې به جاري وي.